د شیر او پلنګ غونه د هوسۍ ښکلا د طاووس رنګین انځور او د ډول ډول زړه راښکونکو منظرو لیدنه وکړي. فصل بهار تابستان خزان تعداد تماشاچی ما بیشتر می باشد و در زمستان به خاطر آب و هوای سرد تعداد تماشاچی کم می شود. در دیر دو خوشحالی فضا ده چه خپل بچیان را سره راغلی دي خپل وطن کې دغه خلګر دغه کې پارکو ته راغلي دي ساکري په موخه باندې سدا حفیظي او شیان کوم ګنګي ودي مشکلات هم په دا مزغو کې دي. ډاکټران اوله سره بیچارهګاني ټول په حسابي تکلیفو اخته کړي دي. دا نور خلکو نه غریبانو نه په ګیله ولا کوي. کابل ژوبڼ په افغانستان کې یوازینی ژوبڼ دی چې د کابل سربیره د هیواد له څلور دېرش ولایتونو څخه هیوادوال یې د نندارې لپاره راځي.